بسم الله الرحمن الرحیم دلو یا بخون که سیفتن تلا پرم خپل سلامون احترامات تسگران او خاگوز دکنگ تارنده کام اله دو کلی چه تدید اما روخ او جورو سی او دمیتر سنگ خپل تیر شوی الوست مو پا تاریخ که چه منگا تیر شوی الوست پا تاریخ که ده افغانستان ده سطری دوری پاره د دریم کورنۍ چې هغه دریم کورنۍ د اسپا کورنۍ ما دغه پاره ما تاسو په بشپړ ډول معلومات وړاندې کړ چې تاسو پکې شوي لوست په سمه توګه زده کړی وي او د دې تر څنګ کوم کورنۍ دنده چې ما تاسو در کړی دغه باید تاسو په منظمه شکل سرته رسولی وي. نو راځئ ګرانو زده کوونکو نن موږ خپل نوی درس زموږ نننۍ نوی درس چې غواړم دغه پاره تاسو معلومات وړاندې کړم او تاسو پاملرنه هم غواړم چې تاسو نننۍ موضوع په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ او زه هم کړئ هغه موضوع چې نن غواړم دغه پاره تاسو معلومات وړاندې کړم هغه ګرانو زده کوونکو دا لرغونی افغانستان هخامنشیان یونانیان او موریان چې ګرانو زده کوونکو پاڼې هم د 15مه پاڼه تر 16مه پاڼه پورې زموږ نننۍ لوست ده چې د دې په اړه به زه تاسو معلومات وړاندې کوم. یعنی ګرانو زده کوونکو د افغانستان په اړه بلولو ده چې افغانستان کې هخامنشیان حکومت څرنګه او د افغانستان کومې سیمې خپل د حکومت لاندې راوستلې د دې تر څنګ وروسته له دې به د یونانیانو په اړه لولو ده چې یونانیان څرنګه پاملرنه یې افغانستان ته شوه او د دې سبب سو چې راشي د افغانستان په ځینو سیمو خپله واکمني ترلاسه کړي. هماغه وخت کې چې یونانیانو پر افغانستان واکمني درلودله د افغانستان اوضاع څرنګه وه او په پای کې د موریایانو په اړه به زو په اړه به زه تاسو ته په بشپړ ډول معلومات وړاندې کوم دا چې څرنګه موریایان افغانستان ته راغلي او په افغانستان کې خپل حکومت رامنځته کړی و. دا هغه موضوعګان دي چې د هرې موضوع په اړه به زه تاسو ته په بشپړ ډول معلومات وړاندې کوم. خو خبر دا ده ګرانو زده کوونکو چې د تاسو پاملرنه غواړم چې تاسو نننۍ موضوع په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ. په لومړي قدم کې راځو افغانستان او هخامنشیانو ته. دا چې افغانستان او هخامنشیان دا چې په افغانستان کې هخامنشیان څرنګه خپل حکومت رامنځته کړ او لومړی به د دې موضوع په اړه تاسو ته معلومات وړاندې کړم. ګرانو زده کوونکو مخکې له دې نه چې هخامنشیان په افغانستان ته پاملرنه وکړي او د دې سبب څه چې د افغانستان سیمې خپل د حکومت لاندې راولي مخکې له دې نه تر 6مې میلادي پیړۍ آریانا یعنی آریایانو زیات سیمې او استایي واکمنانو پرې حکومت کوي. یعنی د افغانستان په زیاتو سیمو دریایانو له جملې څخه چې اوستایان هم دریایانو د کورنۍ له جملې څخه بلل کېږي هغوی د هغوی واکمنانو پر افغانستان باندې واکمني درلودله. د همدې پیړۍ پیل کې یعنی د همدې پیړۍ په پیل کې د لرغوني افغانستان لویدیځه کرخو کې یعنی لویدیځه کرخې د دې سبب څه چې هخامنشیانو واکمنۍ بنسټ پکې کېښودل سي. یعنی د همدغې 6مې پیړۍ د 6مې میلادي پیړۍ پای و چې د دې سبب څه چې د افغانستان په لویدیځه سیمه کې هخامنشیان راشي او د هغه اول ته د یو نوي حکومت بنسټ کېږدي. چې بیا ګرانو زده کوونکو هخامنشیانو پخوانی فارس په اړوندو سیمو سربیره خپلو لویدیځو او ختیځو کرخو په شاوخوا کې هم یوه لویه امپراتوري او خپل د حکومت بنسټ کېښوسته چې دا د دې سبب څه چې دوی خپل همغه د یوه لویې امپراتوري بنسټ کېږدي. یعنی وروسته له دې چې هخامنشیانو د افغانستان سیمې خپل د حکومت لاندې راوستلې او هلته یې د یو حکومت بنسټ کېښوده د هغه نه وروسته د دې تر څنګ چې هخامنشیانو پخوانی فارس په اړوندو سیمو حکومت درلوده یعنی دی اصل د فارس په مختلفو سیمو باندې حکومت درلوده دوی وتوانېدل چې د لویدیځه خپل په لویدیځو او ختیځو کرخو شاوخوا کې هم یوه لویه امپراتوري رامنځته کړي. چې بیا ګرانو زده کوونکو د کوروش د واکمنۍ پر مهال د هخامنشي امپراتورۍ واکمنۍ لاسونه له پخواني فارس نه وړاندې ختیځو او لویدیځو سیمو ته ورسېدل. یعنی د کوروش هم ګرانو زده کوونکو د هخامنشیانو د واکمنانو له جملې څخه بلل کېږي. د ده د واکمنۍ پر مهال د هخامنشي امپراتورۍ واکمنۍ د لاسوهنه له پخواني فارس نه هم وړاندې سوه. یعنی لویدیځو او ختیځو برخو ته ورسېده. کله چې دوی د پخواني فارس لویدیځو او ختیځو برخو ته راورسېدل او د هغه سیمې خپل د حکومت لاندې راوستې د هغه وختو چې په افغانستان کې یو مرکزي دولت او واحد سیاسي حکومت پکې شتون نه درلوده. یعنی داسې یو مرکزي حکومت پکې نه و چې بیا افغانستان په هر ګوټ کې محلي حکومتونه رامنځته شوي ول. د دې په اساس کوروش تر حکم لاندې لخکر له میلاد څخه د مخه تقریبا په 1509 کال کې د افغانستان د یو شمېر سیمې تر یوې مودې پورې تر خپل واکمنۍ لاندې راوستې. یعنی ګرانو زده کوونکو هغه لخکر چې د کوروش تر حکم لاندې و هغه په کم کال کې ګرانو زده کوونکو د میلاد څخه د مخه په 1509 کال کې د افغانستان د نینې ته وتوانېدل چې د افغانستان زیاتې سیمې خپل د حکومت لاندې البته د یوې مودې پورې خپل د حکومت لاندې راولي. چې بیا ګرانو زده کوونکو له کوروش وروسته د زوی کمبوجیا واک ته ورسېده او هغه د
لرغونې پارس لویدیځو سرحدونو ته ډېر زیات پام درلود. یعنې کمبوجیا چې کله واک ته ورسېده د هغه منشیانو په کورنۍ کې دا دی چې وګرانو زده کوونکو د زیاتره همدا د لرغونې پارس لویدیځو سرحدونو ته زیاته پاملرنه درلودله، چې بیا برعکس کورو شو هم لویدیځ او هم ختیځو سیمو ته یې زیاته پاملرنه درلودله. خو کله چې دی واک ته ورسېده د زیاتره لویدیځو سرحدونو ته ډېر زیات پام درلوده. او د دې ترڅنګ د مصر د چوګرانو ځکه چې د مصر له فرانس سره زیاتې جګړې وکړې، او دغه جګړې د دې سبب شو چې کمبوجیا هغوی ته ماته ورکړه، یعنی خپل فرانس ته ماته ورکړه، او د دې سبب شو چې د هغه سیمې تر خپل واکمنۍ لاندې راوستلې. چې د دې ترڅنګ ګرانو ځکه داس هم ویل شو چې داریوش چې هم د خمنچانو د واکمنانو له جملې څخه بلل کېده، د هند خاورې لاندې کولو لپاره د سن له اوبو تېر شو، پنجاب او سند یې ونیول. له همدې امله له هند څخه په زیاته کچه د سرو زرو کالنۍ عایدات چې اندازه تقریبا 360 تالانه، چې د هغه مهال د سرو زرو قیاسي واحد و تلاوه، د باج په توګه خمنچانو واکمنۍ ته ورسېده. داریوش خپله پراخه امپراتوري چې په هغه کې د وګړو بېلابېل یعنې تقریبا 8 دوله نژادونه پکې شتون درلودل، بیل بیل کیشونه قومونه ول، او د بیلابیل ژبو او دودونو لرونکو په خورا تدبیر خپل واکمنۍ لاندې راوستل. یعنی د کمبوجي نه وروسته ګرانو زده کوونکو داریوش د هغه مشرانو په واکمنۍ کې واک ته ورسېده چې دی وتوانېد د هند زیاتره سیمې خپل د حکومت لاندې راول، یعنې پنجاب او سند ونیوه. او د دې تر څنګه له هند څخه یې په زیاته کچه عایدات ترلاسه کړل، چې دا خپله دغه عایدات بیرته د هغه مشرانو واکمنۍ ته ور په برخه شول. او د دې تر څنګ ګرانو زده کوونکو اسې سره زو خپل د درس خپل د نننی لوست پای ته چې موږ داس ویلې چې د خمنشیانو یو شمېر نامتو واکمنان لکه لومړی داریوش، خاشیار شاه، دویم داریوش او دویم ارتشیر او یو شمېر نور د واکمنۍ ته ورسېدل، او زیاتې سیمې خپل د حکومت لاندې راوستلې. خو ګرانو زده کوونکو داس ویلې چې په 1301 کاله یعنی 301 کاله پخوا تر میلیاده یونانیان د هخامنشیانو امپراتوري راوځپله، او اړوند سیمې د یوناني امپراتوري برخه وګرځولې. نو ګرانو زده کوونکو دا زموږ نننی متن چې په اړه متاسته نو ګرانو زده کوونکو دا زموږ نننی لوست چې ما په اړه تاسو په بشپړ ډول معلومات وړاندې کړ. په عمومي ډول نن موږ د افغانستان او د هخامنشیانو په اړه متاسته معلومات وړاندې کړل، چې په هخامنشیانو کې کوم واکمنان واک ته رسېدلي دي، او د افغانستان کومې سیمې خپل د حکومت لاندې راوستلې. د دې ټولو موضوعاتو په اړه تاسو په بشپړ ډول معلومات وړاندې کړئ. هیله مندم چې تاسو خپل نننی متن نننی لوست په سمه توګه زده کړی وي. د دې تر څنګ ګرانو زده کوونکو پای کې راغلو دې ته چې د خمنشیانو واکمنۍ د یونانیانو له خوا راوځپل شوه، او د دې تر څنګ هغه سیمې چې د خمنشیانو د حکومت لاندې وي هغه هم یونانیانو ته ورسېدلې. ګرانو زده کوونکو نو دا زموږ نننی لوست چې تاسو مې وړاندې کړ. راځو په دې برخه کې خپل د کورنۍ دنده په لور د تاسو کورنۍ دنده دلته څو پوښتنې دي. تاسو کولی شئ چې د پوښتنو ته په ډېر اسانۍ سره ځواب ورکړئ، بېرته یې ماته په کومنټ کې راولېږئ، ځکه چې اوس تاسې د نننۍ موضوع په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ. کولی شئ د پوښتنو ته په اسانه ډول سره ځوابونه ولیکئ. او د دې تر څنګ ګرانو زده کوونکو بله کورنۍ دنده د تاسې دا ده چې همیشنۍ کورنۍ دنده مو ده خپل هره ورځني درس ته په بشپړ ډول آمادګي او چمتووالی ولرئ. د تاسې د نوي لوست عنوان ده لرغوني افغانستان او یونانیان. په نوي لوست کې به موږ د افغانستان او یونان په اړه لولو. مخکې له دې چې تاسو سره شم د نوي لوست په اړه تاسو معلومات وړاندې کړم، تاسو باید د متن د مخینو د فتره اخره ولولئ تر څو راځم د دې موضوع په اړه تاسو معلومات وړاندې کړم، تاسو په سمه توګه هغه مطلب او مفهوم ترلاسه کړئ. تر بیا چې راځم تاسو د تاریخ د یوې نوې موضوع په اړه معلومات وړاندې کړم. تاسو په لاره پاک سپارم. الله پامانو.